د مشرتابه د درانه مقام له لوري په مالیاتو کې د تخفیف اړوند اعلامیه د اسلامي امارت د مشرتابه د عالي مقام له لوري د خصوصي سکتور د ودې او ملاتړ په موخه په مهمو مالیاتي موضوعاتو کې اسانتیاوې رامنځته شوې. د عالي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د 3090 ګڼې او د اتمې میاشتې د 15 نیټې د ځانګړي حکم پر بنسټ د ریاست الوزراء د اداري مرستیال محترم مولوي صاحب عبدالسلام حنیفي په مشرۍ د معاشاتو او تشکیلاتو کمیسون د غړو ترڅنګ د مشرتابو مقام استازي احمد جان بلال د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د اقتصادي کمیسون استازي د مالی وزارت مرستیال او اړوندو ریاستونو مسؤلینو او د خصوصي سکتور د بیلابیلو برخو استازو پر لپسې کاري ناستې وکړې. په دې ناستو کې پر مالیاتي اصولو باندې هر اړخیز بحثونه وشول چې د التیا پر اساس د خصوصي سکتور د بیلابیلو سمپونو او ټولنو استازي هم په اختصاصي مجلسونو کې وپوښتل شول او په پایله کې د توظیف شوي هیئت له لوري د مالیې وزارت او خصوصي سکتور ترمنځ مالیاتي ستونزې مشخصې حل لارې ورته پیدا او د مشرتابو عالي مقام ته د منظورۍ لپاره وړاندې شوې. د مشرتابو عالي مقام د خصوصي سکتور د ملاتړ او ودې په موخه وړاندې شوي وړاندیزونه د 3050 ګڼه د لسمې میاشتې د 1444 هجري قمري نیټې د حکم په وسیله په لاندې ډول تایید کړل. اول، د صنعتي سکتور د ودې او پراختیا لپاره د دې سکتور 4% ربعواره انتفاعي مالیه 2% ته راټیټه شوه. دوهم، د صنعت د ملاتړ او ودې په موخه کرنیز، صنعتي او سوداګریزو سکتورونو ته 5% قراردادي موضوعي مالیه معاف شوه. دریم، د خصوصي پوهنتونونو، مدارسو او ښوونځیو لپاره 4% انتفاعي ربعواره مالیه د یو کال یعنی 1402 هجري شمسي کال لپاره معاف شوه. څلورم، ټول هغه بنسټونه له بانکونو، مخابراتي او ټکنالوژي، امنیتي، هوایی، خدماتي، دولتي تصدیو او شرکتونو پرته چې د مالیاتي اصولو له مخې د بررسۍ وړ دي، هغوی ته اختیار ورکړل شو چې که څوک د پروشاتو له سرجم څخه 0.5 یعنی 0.5% د امارت حساب ته جمع کوي او که کوم نهاد یا بنسټ په دې نورم باندې راضي نه وي، نو بیا دې په عادي ډول خپله بررسي وکړي. په دې پریکړه کې به له فتح مخکې ټولې د بررسۍ وړ دوسیې د اظهارنامې د وړاندې کولو له نیټې څخه تر 5 کلونو پورې د اعتبار وړ وي. پنځم، د مالیې وزارت به د نویو میاشتو په جریان کې د 5 کلونو د بررسۍ موده یو کال ته راټیټوي. لکه مخکې حنفي صاحب هم یادونه وکړه، تر دې وړاندې د 5 کلونو بررسۍ کېدلې، د آینده لپاره به دا بررسي یو کال ته راټیټېږي او د کال بررسي به کیږي. په هر کال کې به بررسي خلاصیږي. شپږم، د مالیې وزارت داخلي تفتیش او د تفتیش عالي اداره دي پر شرکتونو بیرون نویسي نه کوي، بلکې د اداراتو اجراءات بررسي کړي. د نیمګړتیا په صورت کې دي اداراتو ته اصلاحي لارښوونې وکړي. تر دې وړاندې د مالیې وزارت له بررسي علاوه د تفتیش عالی ادارې او د مالی وزارت داخلي تفتیش هم په شرکتونو باندې د هغو بررسي کولې. له دې وروسته به یوازې د مالی وزارت بررسي کفایت کوي. د تفتیش عالی اداره او د مالی وزارت داخلي تفتیش به په شرکتونو باندې د هغوی بررسي نه کوي. اووم، د مالی وزارت مؤذب دی تر څو هغه دوسیې چې له ولایتونو څخه مرکز ته راانتقال شوي وي په مرکز کې د مخکنیو حسابونو د تصفیه کېدو وروسته بیرته خپلو ولایتونو ته انتقال او د یو خاص میکانیزم په وسیله بررسي کړي. تر دې وړاندې به
بررسی یوازی په مرکز کې کېدله له ولایتونو څخه به هم دوسیه مرکز ته راانتقالېدې او بررسی به په مرکز کې کېدله چې دې کار تجارانو ته او صنعتکارانو ته ستونزې جوړې کړې وې د آینده لپاره به بررسی په خپلو ولایتونو کې کېږي او مرکز ته به نه انتقالېږي اتم د تیلو او ګازو د پمپ سټېشنونو اړوند د پخوانۍ ادارې د وخت بررسی معاب شوه او یاد سکتور به د نورو کلونو لپاره 0.6% افغانۍ پی لیټر ثابته مالیه د اسلامي امارت حساب ته ورکوي نهم سوداګرو او صنعتکارانو ته دي د مرکز په څیر په هر زون کې د پاسپورټونو د توزیع سهولتونه برابر سي پیلن د صنعتکارانو او تجارانو لپاره په مرکز کې د پاسپورټ اسانتیا برابر سوي ده چې دوی په اسانتیا سره پاسپورټ اخیستای شي د آینده لپاره به په زونونو کې هم د صنعتکارانو او سوداګرو لپاره د پاسپورټ اسانتیاوې د مرکز په څیر رامنځته کیږي لسم د بهرنیو چارو او سوداګرۍ او صنعت وزارتونه موظف دي چې د سوداګرو او صنعتګرو د ویزو اخیستلو ستونزه د ټولو اړوندو هیوادونو له سفیرانو سره شریکه کړي او په پایله کې د سوداګرو او صنعتګرو د ویزو ستونزه حل کړي یولسم د بانکونو د موجوده حالت په نظر کې نیولو سره دي د پیسو په اجرا کولو کې تدریجي اقدام وسی دولسم د صرافانو د مالیاتو په اړه د مالی وزارت لخوا له صرافانو سره وروستۍ پریکړه تایید ده او له دې وروسته دي مالیه د اظهارنامې په وسیله ورکړي دیارلسم زاړه جوازونه چې پخوا صادر شوي دي او کلونه کېږي تمدید شوي نه دي د مشخص کېدو لپاره دي یوه ګډه کاري کمیټه جوړه او بیا د دغو جوازونو د لغوه کېدو لپاره دي د مالیې سوداګرۍ او صنعت وزارتونو د مطبوعاتي کانفرانس له لارې د دې شرکتونو مسؤلینو ته وخت ورکړل شي چې د ټاکلي وخت تر پوره کېدو مخکې خپل مسؤلیتونه خلاص او یا دې هم خپل غیر فعال شرکتونه فعال کړي د وخت د پوره کېدو په صورت کې به بیا دواړه وزارتونه د لغوه کېدو تصمیم نیسي څوارلسم د سوداګرو او صنعتکارانو د اسانتیا لپاره ټول اړوند اماراتي ادارې مکلف دي ترڅو په ټولو بندرونو کې د اسان خدمت یا چتر واحد مرکزونه فعال کړي او کاري وخت د ګمرکونو د کاري وخت تابع وګرځوي پنځلسم د مالی وزارت او د خصوصي سکتور څلور خونې مکلف دي ترڅو د دواړو لوریو ترمنځ د ستونزو د دائمي حل لپاره یوه ګډه دائمي کاري کمیټه رامنځته کړي او د خصوصي سکتور په مالیاتي او ګمرکي ستونزو بحث وکړي او د نه حل کېدو په صورت کې یاد ستونزې له مشرانو سره شریکې کړي شپاړسم د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت ته دنده وسپارل شوه چې د خصوصي سکتور په همکاري د هیواد په مختلفو ولایتونو کې شته سړې خونې فعالې او د نویو خونو د ودانولو په موخه اقدام وکړي ولسم د جوازونو د توزیع لپاره د تجارت او صنعت وزارت له لورې دي د واحد چتر جوړه شوې طرحه تایید او تطبیق شي اتلسم تجارانو ته د سهولت او د وخت د ضایع کېدو د مخنیوي په موخه د جوازونو د معیاري ویش لپاره دي د مالیې سوداګرۍ او صنعت وزارتونو ترمنځ برېښنایي سیستمونه یو له بل سره وتړل شي نونسم د کاري چټکتیا او مراجعینو ته د اسانتیا په موخه د مالیې او سوداګرۍ او صنعت وزارتونو ترمنځ د مراسلاتو د برېښنایي کېدو لپاره میکانیزم جوړ او عملي سي شلم د جوازونو د ویش لپاره دي د متخصصینو کمیټه جوړه شي چې د سوداګرۍ سکتور په ګډون هر سکتور ته د جواز تر ورکولو مخکې د دوی ترتیب شوی سوداګریز یا بزنس پلان وارزوي یوشتم د جواز د ورکړې په وخت کې د مالیه ورکوونکي د پیژندنې د بنسټ یا شرکت په نامو د اړیکو فعاله شمیره د بنسټ په نامو برېښنایي پته د بنسټ پوستي او د دفتر دقیقې پتې او د بنسټ په نامه ځانګړی بانکي حساب چې یوازې د بنسټ یا شرکت پیسې ورته راشي نه غیر تجارتي پیسې شرط دی دوویشتم د واقعي تجارانو د تثبیت لپاره د سوداګرۍ جواز تر اخیستلو مخکې اخیستونکی باید 1500 افغانۍ په بانکي اکاونټ کې د تضمین په شکل بلاک کړي درویشتم جعلي جوازونه چې په هر اداره یعنی ګمرکونو مستوفیتونو او نورو ادارو کې پیدا شول هلته دی قید او عاملین دی عدلی او قضایی ارگانونو ته معرفی شي او که جوازونه د تخلف لپاره کاریدل نو جوازونه او مالکین دی په تور لیست کې شامل شي ترڅو په راتلونکي کې د جوازونو د ورکړې حق ترې سلب شي او هم دی عاملین عدلی او قضایی ارگانونو ته معرفی شي څلورویشتم د مشتریانو پیژندلو پرمه چې په هغه کې د دواړو وزارتونو
یعنی دی وزارت مالیه او دی صنعت او سوداګری وزارت مشتریان چې جوازونه یې اخیستي او مالیه ورکوي له سره راغوښتل کیږي او موجودیت یې تثبیتیږي باید جوړه او عملي سي. پنځه ویشتم، په ګمرکونو کې د اسنادو د پړاوونو ترسره کولو لپاره یو استازی کولای شي حد اکثر د دریو شرکتونو اسناد ته مراحل کړي. شپږ ویشتم، په سرعت سره د جوازونو د ورکړې لپاره دی د جواز د ورکړې په مرکز کې د احصایې د محترمې ادارې ته یوه څانګه د برېښنایي تذکرو د جوړېدو لپاره ځانګړې کړای شي تر څو د احصایې د ادارې له لورې د برېښنایي تذکرې د ورکړې څانګه فعاله شي. اوویشتم، د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت به دوا پاشل اجباري نه بلکې اختیاري کوي. دغه اعلامیه ځینې نورې برخې هم وې چې دغه یغه عمده برخې وې چې په اعلامیه کې راغلي دي، ځینې نورې برخې هم دي چې هغه به انشاءالله ټولو اړوندو ارګانو ته په رسمي توګه ولېږل شي او په هغو برخو کې به هم سهولتونه رامنځته شي.